کوم شیرونه درته او درې ویمه چې دا بسم دا زابونو نازاد شي مسافر به د جیرونو نازاد دا بسم دا زابونو نه آزاد شي مسافر به د جیلونو نه آزاد شي عمران خان ستا مننه ستا مننه عمران خان ستا مننه ستا مننه پښتانه به د غمونو نه آزاد شي ډیر ښه دی عمران خان ستا مننه پښتانه به د غمونو نه آزاد شي نور به نور به نور ګریوان به بوخ کو نه لمدېږي نور به دوی د بارانونو نه اوزګار شي ډیر ښه دی او انشاء الله که ژوند او خیر او یاد ساتی بس زمیر هم د شعرونو نه ډیر ښه دی ډیر ښه دی.